د زړه سر نبی با هنر نبی د زړه سر نبی با هنر نبی. د قدر وړ اوریدونکو ستاسو پام راوړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب د رسول الله صلی الله علیه وسلم د روزنې او تربیت خپرونو ته په همدې هیله چې دا خپرونې تر پایه پورې واورئ او په ژوندانه کې پوره ګټه ځینې حاصله کړي. د زړه سر نبی با هنر نبی. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمن اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د روزنې طریقې. د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د روزنې او د تربیت د طریقو څخه یوه طریقه دا وه چې هغه روحیاتو او مزاجو ته پاملرنه کوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خبرو اترو چلند او په هر څه کې د خلکو د مرتبو او نفسیاتو بشپړ خیال ساتلو. د خلکو په پیژندنه کې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د کمال څښتن و. هغه خلک پیژندل. د هر شخص په ښېګڼو او همدارنګه د هغه په ضعیفه اړخونو یې ژور نظر درلود. د هر شخص د مزاج او طبیعت ژوره مطالعه به یې کوله. په هره معامله کې به یې د هغه د مزاج او طبیعت ته پاملرنه کوله. رسول الله پخپله فرمایي انزل الناس منازلهم. رسول الله فرمایي د خلکو سره د هغوی د مرتبو پر بنسټ چلند کوئ. خلکو سره د هغوی د مرتبو په بنسټ چلند کوئ. کله به چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د کومو خلکو روزنه کوله نو د هغوی حالات، سوانح، د هغوی ذهني او بدني ځواک، د هغوی فطري وړتیا او د هغوی مزاج او طبیعت ته به یې ډیره پاملرنه کوله چې دا سړی څومره برداشت لري او دا یې څومره نه لري، په دې کې څومره ظرفیت او استعداد دی او په دې بل کې آیا ظرفیت او استعداد شته او که نشته. کله چې تاسو د احادیثو مطالعه وکړئ نو تاسو ته به بیا د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د روزنې طریقې په بشپړه توګه معلومې شي. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته یو کس راځي. رسول الله ته وایي تر ټولو افضل او نیک عمل کوم یو دی یا رسول الله؟ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هغه ته داسې ځواب ورکوي جهاد تر ټولو غوره عمل دی. بل کس راځي رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه کوي چې یا رسول الله تر ټولو افضل او نیک او غوره عمل کوم یو دی؟ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته په ځواب کې وایي چې لمونځ تر ټولو غوره او افضل عمل دی. دریم کس رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته راځي ورته وایي یا رسول الله تر ټولو غوره عمل کوم یو دی؟ رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هغه ته په ځواب کې وایي چې تر ټولو غوره عمل نیک اخلاق دي. قدرمنو اوریدونکو په ښکاره خو په دې ځوابونو او ویناو کې تضاد په سترګو کیږي. ځکه یو ته ځواب د جهاد ورکوي، بل ته ځواب د مانځه ورکوي او بل ته ځواب د نیکو اخلاقو ورکوي. ولې په حقیقت کې دا ځوابونه د اوریدونکي او د سوال کوونکي ذهن او مزاج ته په پام سره رسول الله ورکړي دي. رسول الله د هغه سائل ذهن او مزاج ته کتلی دي، د هغې مطابق رسول الله دې ته ځواب ورکړی. نو د رسول الله د روزنو د طریقو څخه یوه طریقه دا وه چې هغه به روحیاتو او مزاج ته پاملرنه کوله.
نو کوم کس چې د لمانځه او د روژې ډیر پابندي کوي، نفلونه هم کوي، خو جهاد سره ډډه نه لګیږي، نو چې کله هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د غوره عمل په اړه پوښتنه کوي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه جهاد ته د چمتو کولو لپاره دا ورته وایي چې غوره عمل جهاد دی. رسول الله د دې په مزاج باندې پوه چې دا خو د لمانځه پابندم دی، د روژې پابندم دی، ډېر نفلونه هم کوي، خو لاکن د دې جهاد سره ډډه نه لګیږي. نو چې کله د نیک عمل او د غوره عمل پوښتنه کوي، رسول الله په ځواب کې ورته وایي چې جهاد غوره عمل دی. بل کس راځي چې ډېرې نیکیانې او ښېګڼې کوي، خو د لمانځه پابند نه دی، ډېرې نیکیانې یې کړي، ډېرې ښېګڼې یې کړي، خو هغه د لمانځه پابند نه دی. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه چې کله پوښتنه کوي، رسول الله ورته وایي چې تر ټولو غوره عمل مونځ دی، تر څو چې دا د لمانځه پابند شي. رسول الله د هغه په مزاج باندې پوه. همدارنګه حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يستأذنه في الجهاد فقال أحي والداك؟ قال نعم. قال ففيهما فجاهد. حضرت عبدالله بن عمر بن عاص د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې یو کس د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم څخه په جهاد کې د ګډون کولو اجازه غواړي. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې مور و پلار دې ژوندي دي؟ هغه ورته وایي چې هو مور مې ژوندۍ ده. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي ولاړ شه د خپلې مور خدمت وکړه، دا ستا لپاره جهاد دی. تاسو غور وکړئ قدرمنو اوریدونکو چې یو کس خپله زړه مور پریږدي او په جهاد کې د ګډون اجازه غواړي، په داسې حال کې چې فطري غوښتنه خو دا وه چې د مور خدمت کولو لپاره یې په جهاد کې د نه ګډون اجازه غوښتې وای. فطري غوښتنه خو دا وه چې دې کس د مور د خدمت کولو لپاره باید په جهاد کې د رسول الله نه د نه ګډون اجازه غوښتې وای. د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د تیز نظر او لید څخه دا کمزوري او ضعف کله پټېدی شوه؟ هغه د صحابي په خوځنده رګ ګوتې کېښودې او لازمه لارښوونه یې ورته وکړه. په اصل کې جهاد غوره عبادت او عمل دی، خو کله چې انسان د مور د حقوقو په ادا کولو کې دلچسپي نه اخلي، نو بیا د هغه لپاره د مور خدمت د جهاد درجه لري. رسول الله په دې پوه شه چې د مور خدمت سره دا سړی دلچسپي نه لري، اگر که جهاد غوره عمل دی، خو بیا هم رسول الله ورته وایي چې ته د مور خدمت وکړه، دا ستا لپاره جهاد دی، تر څو چې دا شایقه کي دې ته چې د مور هم حقوق په اولاد باندې شته. رسول الله د دې په مزاج باندې پوهېده. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په خپلو روزنو او په تربیت کې د اوریدونکو او همدارنګه د خپلو مخاطبینو مزاج او روحیاتو ته ډیره پاملرنه کړې. د دې واقعاتو نه تاسو ته پوره معلومیږي. همدارنګه قدرمنو اوریدونکو، یو کس د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضریږي. رسول الله ته عرض کوي چې ای د الله رسوله، ما ډیر ګناهونه کړي دي، خو هغه زه نشم پرېښودلی، البته زه یوازې یوه ګناه پرېښودلی شم. ما ډیر ګناهونه کړي دي، ټول ګناهونه نشم پرېښودلی، البته یوه ګناه پرېښودلی شم. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې آیا ته له ما سره دا ژمنه کوې چې بیا به دروغ نه وایې؟ هغه کس ورته وایي ای د الله رسوله، زه ژمنه کوم چې نور به هیڅکله دروغ نه وایم. چې کله دا ژمنه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سره کوي، نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مجلس نه روانیږي او ځان سره وایي چې د الله رسول له ما څخه څومره آسانه غوښتنه کړې ده. خو سمدستي په ذهن کې راګرځي که سبا رسول الله صلی الله علیه وسلم له ما څخه پوښتنې وکړې، نو زه به څه ځواب ورکوم؟ که ووایم نو د ګناه حد به پر ما جاري کیږي، په داسې حال کې چې دروغ نشم ویلی، ځکه چې د دروغو نه ویلو ژمنه ما رسول الله سره کړې. دې شخص به چې هرې ګناه په لور قدم پورته کوله، نو دا خیال به د هغه لپاره د پښو زولنې جوړوي. که زه لاړ شم رسول الله به رانه پوښتنه وکړي، زه خو هغه ته بیا دروغ نشم ویلی، ځکه هغه سره ما دا ژمنه کړې چې زه به بیا دروغ نه وایم. ټول ګناهونه یې پرېښودل.
څو ورځې وروسته د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم سره مخامخ کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه نه د حالاتو پوښتنه کوي. هغه په ځواب کې وایي ای د الله رسوله، د دروغو نه ویلو ژمنې زما ټول ګناهونه پرېښودل. یعنې کومه ژمنه او وعده چې ما تا سره کړې وه چې زه به دروغ نه وایم، هغې ژمنې زما ټول ګناهونه پرېښودل. قدرمنو اوریدونکو، تاسو په دې پېښه باندې ژور غور وکړئ. یو کس رسول الله صلی الله علیه وسلم ته راځي او د خپلو ګناهونو اعتراف کوي او وایي چې زه دا ټول ګناهونه نشم پرېښودلی، یوازې یوه ګناه پرېښودلی شم. که رسول الله غوښتلی وی نو د شرابو پرېښودو ژمنه به ترې اخیستې وی، ځکه هغه ویلي و چې زه یوه ګناه پرېښودلی شم. یا به رسول الله صلی الله علیه وسلم د غلا د پرېښودو ورته ویلي وی چې غلا مه کوه، ځکه چې پخپله د انسان آخرت هم تباه کوي او نورو ته هم زیان رسوي. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه کس د روحیاتو او مزاج مطالعه او ارزونه کوي او دې پایلې ته رسیږي چې دا کس د خپلو ټولو ګناهونو حال چې ما ته وایي نو دا ډیر ریښتینی او صادق دی. دا په ګناهونو ککړ دی، خو په ځان کې د حق خبرې همت او جرأت لري او په داسې حال کې د دروغو پرېښودل ستونزمن نه وي. د هغه په ذهن کې د راتلونکي بشپړه نقشه انځورېږي، نو ځکه له هغه څخه د دروغو نه ویلو ژمنه رسول الله اخلي. نو د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دا اټکل سم ثابتیږي. هغه کس وایي چې دا خو زما لپاره ډیره آسانه ده. نو د راتلونکي په اړه چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم څه فکر کړی و هغه سم او صحیح ثابت شو. که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم روحیاتو او مزاج ته پاملرنه نه وای کړې او د کومې بلې لویې ګناه د پرېښودلو ژمنه یې ترې اخیستې وای، نو ښایي چې د هغه په ژوند کې به دومره زر انقلاب نه وای راغلی. دا ډول پیښې او واقعې د احادیثو او سیرت په کتابونو کې ډېرې زیاتې موندل کیږي. تاسې مطالعه کړئ. نو قدرمنو اوریدونکو، هر روزونکي ته تر روزنې لاندې وګړو په روحیاتو او طبیعت پوهېدل، د هغه د حالاتو او سوانحو شننه او تجزیه او د حیثیت او مرتبو خیال ساتل ډیر اړین دي. د روزنې په لړ کې د روحیاتو لوست او مطالعه ډیر د ارزښت وړ ده. چا چې تربیت ورکوئ، د چا چې روزنه کوئ، باید د هغه په روحیاتو او مزاج باندې تاسو پوه شئ چې کومه خبره زر د عملي کوي او کومه خبره زر د مني او کومه خبره په دې باندې بده لګیږي. او هغه کس چې د هغه دنده او د هغه مسؤلیت روزنه او تربیت ده، په ځانګړې توګه زموږ معلمین، زموږ خطبا، زموږ علمای کرام، باید هغه د روحیاتو او د مزاجو ډیره زیاته مطالعه وکړي. که تا ته یو چرسي راغی په مجلس کې در سره کېناسته، یا یو ګناهګار راغی تا سره په مجلس کې کېناسته، یا یو شرابي راغی تا سره په مجلس کې کېناسته، هغه ته داسې خبرې مه کوه چې هغه د خپل مجلس نه متنفره کړي، یا دا وایي چې دا بدبخته دا پلید زما د مجلس نه لرې که زه دې سره خبرې نه کوم، هغه به نورم متنفره شي، تا سره به یې په زړه کې نورم کرکه پیدا شي، نور به په بدو اخته شي. نه، د هغه روحیات او د هغه مزاج باندې ځان پوه که، هغسې خبرې ورته وکړه چې هغه بیا هم د ستا مجلس ته حاضر شي او ستا خبرو اورېدلو ته هغه شائقه شي. ورځ به داسې راشي چې بیا به ستا ټولې خبرې ومني او ګناهونه به ټول پرېږدي. نو دا د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د روزنې د طریقو څخه یوه طریقه ده چې څوک تربیت کوئ، څوک روزئ، نو باید چې د هغه روحیات او د هغه مزاج تاسې پوره مطالعه کړئ او د هغه شننه وکړئ او د هغه مطابق تاسو هغه ته خبرې وکړئ. نور به واورو قدرمن اوریدونکو، خو د یوې لمنې وروسته. د دنیا ژوندل بې معنا ژوند، د دنیا تر څنګ مې ژوند سره زر نبی، ستا تر څنګ مې ژوند سره زر نبی، د زړه سر نبی، باهنر نبی. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ.
د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د روزنې د طریقو څخه یوه طریقه ولولو او احساساتو ته پاملرنه وه. رسول الله به چې څوک روزل او د چا به چې تربیت کوه د هغه احساساتو او د هغه ولولو ته به پوره پاملرنه کوله. انساني ولولو او احساساتو ته تعمیري رخ ورکول روزنه او تربیت بلل کیږي، یا د انسان ولولې او احساسات په رغنیزه بڼه اړولو ته روزنه وایي. دا پخپله روزنه ده. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د خپلو اوریدونکو د طبیعت او مزاج په پام کې نیولو سره سره د هغوی د ولولو هم پوره لحاظ ساتلو. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هیڅکله هم نه غوښتل چې د چا ولولې غلط او ناسم لوری غوره کړي. که ولولې به سړې وي نو هغه به په حکمت سره په هغې کې تودوخه او ګرموالی پیدا کولو. که به په ولولو کې سختی او غضب محسوسوه نو داسې کومه خبره به یې د خولې څخه نه ویستله او نه به یې عملا داسې کوم چلند غوره کولو چې ولولې به پرې بېقابو کېدلې. د ولولو او احساساتو د لحاظ ساتلو تر څنګ به یې هغه په سم او رغنده لوري برابروله. ولولو او احساساتو ته به یې پاملرنه کوله، خو کوشش به یې کوو چې هغوی سمې لارې ته سیده کړي. د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په مبارک او سپیڅلي ژوند کې داسې ډیرې موقعې راغلي دي که چیرې هغه د صحابه و کرامو په ولولو او احساساتو ځان نه وی پوه کړی او که هغې ته سم او رغنده بڼه نه وی ورکړې او په وخت یې حکیمانه اقدام نه وی کړی او قابو کړی نه وی نو نن به په اسلامي تاریخ کې ډیرې ناخوښې او خواشینونکې بابونه او پاڼې ورزیاتې شوې وی. ولې هغه د ولولو د سیلاب د مخنیوي پر ځای هغه په سم لوري برابرولې. تاسې وګورئ یو حدیث بخاري د حضرت عبدالله بن زید نه روایت کوي چې د غنیمت کم مال چې د حنین په غذا کې لاسته راغلی و نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هغه د عربو په قبایلو باندې وویش تر څو هغوی د اسلام لوري ته جذب او وهڅوي او انصارو ته یې په دې کې هیڅ کومه برخه ورنه کړه او ټول مال په نورو قبایلو باندې او قومونو باندې وویشلو. انصارو چې کله دا حالت ولیده نو د انساني فطرت له مخې په هغوی کې شکونه او بدګماني را پیدا شوې او راز نیوکې او ګنګوسې راپورته شولې. هغوی ویل چې د ستونزو سختیو او مصیبت په وخت کې موږ ورسره وو او اوس چې د غنیمت د ویشلو وخت راغی نو موږ یې له پامه وغورځولو او ټول مال یې په خپل قوم باندې وویشل. د انصارو مشر سعد بن عباده رضی الله تعالی عنه چې کله خبر شه نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وړاندې حاضر شو او ویل ای د الله رسوله د انصارو قبیله د غنیمت د مال په لړ کې له دې امله ناراضه ده چې تاسو ټول مال په خپل قوم ویشه. د عربو قبایلو ته مو غټ غټ سوغاتونه ورکړل ولې د انصارو په برخه او ونډه هیڅ هم رانغلل. رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښتنه وکړه چې ای سعده په دې اړه ستا رایت څه ده؟ سعد ویل ای د الله رسوله زه هم د انصارو یو فرد یم. رسول الله ورته وفرمیل تاسو انصار راغونډ کړئ زه د هغوی سره خبرې کوم. کله چې ټول انصار راغونډ شول نو رسول الله راغی د الله تعالی حمد و ثنا یې بیان کړه او ویل ای انصارو تاسو څه ګنګوسې کوئ؟ آیا کومه خبره په تاسو بده لګېدلې ده؟ کله چې زه تاسو ته راغلم نو آیا تاسو ګمراه نه وئ؟ الله تعالی زما په وسیله تاسو ته هدایت در په برخه که. آیا تاسو بېوزله او غریب نه وئ؟ الله رب العزت زما په وسیله تاسو ته مال او شتمنۍ در وبخله. آیا تاسو په خپلو منځو کې د یو بل دښمنان نه وئ؟ الله رب العزت ستاسو زړونه سره غوټه او یو ځای کړل. انصارو ویل ای د الله رسوله د الله رب العزت او د هغه د رسول بې شمېره فضل او احسانونه دي په موږ باندې. بیا رسول الله ویل ای انصارو ولې غلي ناست یاستئ؟ زما د خبرو ځواب ولې نه راکوئ؟ انصارو ویل ای د الله رسوله موږ تاسو ته څه ځواب درکړو؟ بې له شکه د الله او د هغه د رسول فضل او احسان دی. هغه ورته وفرمیل انصارو په الله قسم که تاسو وغواړئ نو ویلی شئ او په دې خبره کې په حق هم یاستئ او زه به ستاسو د دې خبرې تصدیق هم کوم. تاسو ویلی شئ چې یا رسول الله ته په هغه حالت کې موږ ته راغلې چې خلکو رد کړی وي او خلک دروغ
دروغجن ګڼلی وې موږ ستاسو تایید او تصدیق وکړه ته بې مرستې او بې اسرې راغلی وې موږ ستاسو مرسته وکړه ته خلکو ته محتاجه او اړ وې موږ تا ته پناه درکړه ته ناداره وې موږ ستا لاس نیوی وکړه ای انصارو آیا تاسو د دنیا په یو سپک شي او په یو سپک څیز باندې له ما څخه ناراضه شوي یاست د کوم شي په وسیله چې ما د هغوی زړونه دې ته مایلول غوښتل چې هغوی اسلام راوړي یعنې هغوی ته چې ما دا غنیمت ورکړی د دې لپاره چې هغوی اسلام راوړي او تاسو مو ستاسو اسلام ته سپارلي یاست ای انصارو آیا تاسو په دې راضي او خوشحاله نه یاست چې خلک د ځان سره اوښان او څاروي واخلي او بیرته ستانه شي او تاسو د الله رسول له ځان سره واخلئ او خپلو کورونو ته ستانه شئ په هغه ذات قسم د چا په واک کې چې د محمد روح دی کوم شی چې تاسو له ځان سره وړئ د هغه شي څخه ډېر غوره دی چې هغوی یې له ځان سره وړي که هجرت نه وی نو زه به هم له انصارو څخه وی که خلک یوې درې ته ولاړ شي او انصار بلې درې ته نو زه به انصارو سره ځم تر بل هر چا ماته انصار ډېر نږدې دي ای الله په انصارو رحم وکړه د هغوی د لازمنو او لونو په اولادونو باندې رحم وکړه راوی وایي کله چې خلکو د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا واورېده نو دومره یې وژړل چې د هغوی ډیرې لمدې شوې او ویل چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ویش څخه راضي او خوشحاله یو قدرمن اوریدونکو تاسې غور وکړئ د ولولو حساسیت کوم لور ته روان و که د الله رسول صلی الله علیه وسلم د ولولو برعکس وینا کړې وی یعنی د ولولو په ضد وینا کړې وای او د ولولو پام یې نه وی کړی نو دې به څه ډول بڼه غوره کړې وای خو د الله رسول صلی الله علیه وسلم چې کله د سعد بن عباده څخه د انصارو ولولې معلومې کړې نو هغه په قهر او غصه نه شو هغه له خولې څخه داسې کلمات او الفاظ ونه ایستل چې د سعد بن عباده رضی الله عنه او د انصارو ولولې راپارولې وای او کوم غبرګون ته یې هغوی اړیستلي وای هغه په بشپړه توګه د انصارو د ولولو او حساسیت محسوس که هغه پوهېده چې د بشري او انساني غوښتنې فطرت له مخې د وختي او موقتې څپه او دوره وي کوم چې په حکمت سره سم لوري ته د هغه برابرول پکار وي ځکه نو هغه د انصارو د پوهولو لپاره د هغوی سره د مخامخ خبرو پرېکړه وکړه کله چې انصار راغونډ شول نو رسول الله تشریف راوړه د انصارو جذباتو د سړولو او عادي کولو لپاره یې لومړی د هغوی د تیر مهال یادونه وکړه او ویې ویل چې د الله او د الله د رسول په وسیله هغوی ته څومره ستر نعمتونه ور په برخه شوي دي د دې یادونې سره د هغوی جذبات نورمال شول خو بیا یې هم اندېښنه په بشپړه توګه له منځه نه وتللې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د وینا پر مهال که څه هم هغوی غلي ول ولې په زړونو او ذهن کې دا پوښتنه ضرور وه که رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ له ګمراهي څخه وویستو نو موږ هم هغه ته په داسې وخت او حالت کې پناه ورکړه چې د هغه خپل قوم خپل وطن څخه ویستلی و ځکه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه راپورته شوې پوښتنې په خپل حکمت او د وینا په ځواک سره داسې بیان کړي چې د انصارو د ولولو ترجماني یې کوله چې په نتیجه کې د هغوی احساسات ساړه او له منځه ولاړل داسې ورته ویلې چې تاسو کولی شئ چې وایي یا رسول الله ته په هغه حالت کې موږ ته راغلی چې خلکو رد کړې او دروغجن یې وګڼلې موږ ستاسو تصدیق او تایید وکړه ته بې مرستې او بې اسرې راغلی وې موږ ستاسو مرسته وکړه ته خلکو ته محتاجه او اړ وې موږ تا ته پناه درکړه ته ناداره وې موږ د ستا لاسنیوی وکړه د هغو په ذهن کې دا خبره پرته وه خو رسول الله دا ورته بیان کړه د دې نه وروسته بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم انصارو سره خپلې اړیکې په سختو او ټینګو الفاظو کې روښانه کړې او د هغوی زړونه نه یوازې دا چې د شکوکو او شبهاتو څخه پاک شول بلکې په مینه کې ډیروالی هم راغی دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د روزنې د طریقو څخه یوه طریقه وه چې هغه ولولو او احساساتو ته ډیره زیاته پاملرنه کوله نو نن به هم په ځانګړې توګه داعي هغه څوک چې بلي د هغو ولولې او احساساتو ته به پاملرنه کوي دا نه چې د هغو د ولولو او احساساتو برعکس خبرې وکړي چې د دوی ترمنځ نفرت او فاصله پیدا شي نه د هغو ولولو او احساساتو ته پاملرنه وکړه په داسې ټکو او په داسې لهجه هغه ته وینا وکړه چې ستا خبره ومني او په زړه کې تاسو سره مینه هم پیدا شي دغه واقعه چې ما تاسو ته بیان کړه تاسو وګورئ چې رسول الله څومره د دې احساساتو ته پاملرنه کړې
الله رب العزت دې موږ ته هم توفیق راکړي. په دې اړه به نورم اورو، خو هغه په نورو خپرونو کې. نو دا به زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه، تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم. تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب. سپوږمۍ هم تیاره نړۍ، توره وه سپوږمۍ هم تیاره نړۍ، د سورت چې دی نو لمر نبی، د سورت چې دی نو لمر نبی، د زړه سر نبی، باهنر نبی، ستا پیغام به وي تر محشر نبی، د زړه سر نبی، باهنر نبی، د زړه سر نبی، باهنر